او دا هم دا لومړنی شاټ د ارشاد صافی له لوري چې صدرې پرې راغلی وه، دا هم د یمین پر وړاندې ارشاد صافی چې ډاون د وکټ شوی و، مخامخ لانګانو لانګا ترمن صدریزه و، دا هم ډېر ښه آن ډرایو و، صدور نور هم ډېر د بمبډ وکټ کې راغلی وې. دا هم د دې هغه غټ شاټ چې صدریزه پرې ترلاسه کړه، له دې وروسته بیا یمین ته یې خپل وکټ ورکړه، او دا هم هغه وکټ بال یو اسانه کیچ والته ده ډګر ساتونکي لپاره ډالۍ وه، هغه هم قبول کړه. دا هم د دستګیر هغه توپ چې شهزاد محمدي پرې بوټ شوی و لفټ یې کړ، دا هم ارشاد د سویپ حاصه کوله، او هماغه و چې خپله وکټ له لاسه ورکړه. دا هم په ګیب کې صدریزه د ارشاد صافی تکرار وکټ یې ګوري تاسو. عبدالباقی فکر کوم دا غره نه اوټو چې ډایرک هیټ شوی و. شوکت زمان دلته خپل وکټ له لاسه سمی شینواری پر راتګ سره ډېر ښه سټارټ ورکړه، ډېر ښه پیلې ورکړه. دا هم یو ښه هڅه ده سمی شینواری، یوې ټاپه کې وروسته د بونډ لاین نه بار شوی و. دا هم سویپ او څلور نورې منډې دلته ترلاسه شوې مس فیلډنګ له وجې. دا هم په بیک فوټ باندې یوه بله هڅه و، دا هم د سمی الله شینواری هغه تیر شاټ تکرار. شوکت زمان رن آؤٹ، دام دا سمی لوبا لیٹ کٹو دا تو پون کلو ری ننگیال خروٹی حاسا کڑے وا دا بیر شاہ محبوب آگا حاسا دا میڈ آف دا پاسا دا هم د اسمت عجیب شاټ شپږیزه وه. بیر شاو اسمت علم هو نومانچا څه ډول ځواب ورکړ؟ په زړه پورې کلاسیک ډرایو اپ چمتا دغه څومره په زړه پورې په کور کې د څلور منډو هغه غاز خو پیل خو او هم یو بل په زړه پورې شاټ د نومان شاه له لورې سریزې په لومړۍ سیالۍ کې جوړه کړې وه. هر ځل یې ښه سټارټ ورکړی، هر ځل یې ښه پیل ورکړی دی د بوس لوبډلې لپاره. دا هم هغه و چې د نومان شاه د اننګز پای، او دا هم هغه بل شاټ چې ترلاسه شوی دی. احمد ظاهر دلته ښه لګیا و، دا هم ټاپ ایجو سلوریزه راځي دغلته. اسمت علم دلته وکټ ترلاسه کړې وه، او احمد ظاهر وکټ شینواری دغلته دغه پیل نه ناخوښ و. شینواری دغه دا ځل څومره ښه راخیستې او دلته بال درویش رسولي دا هم هغه په پری هیډ پانی چې کیاش ترلاسه شوی و، مشکل نو. ظاهر خان البته احمد ظاهر نیمه سلیزه وه چې تاسو ولیدله، دا هم د درویش رسولي وساق رحیمي هغه وروستۍ ملګرتیا چټکه وه، تیزه وه، غوښتل یې چې نیټ رن ریټ ښه کړي او دغلته ګروپ ټاپ کړي. څومره په زړه پورې شاټ دلته، دا هم بل لافټډ شاټ و، کټ څومره په زړه پورې. بوس لوبډلې څلورمه بریا خپله کړه شپږ وکټو باندې.